السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. نننی ویډیو زموږ د هر قسم مشکلات د تکالیفو د دې د ختمولو د پاره یو بهترین عمل دی. یقینا درته امداد چې هر چا کړي الله جل شانه د هغه هر قسم حاجت چې هر قسم مشکلات او تکلیفونو کې مبتلا وي الله جل شانه د سوره یاسین په برکت سره هغه مسلې ټول حل کوي. عمل ډیر آسان دی. یقینا درته بعض خلک مونږ تکالو کې را قاری صاحب دغه مشکل مې دی دغه تکلیف مې دی س عمل راته وخایا کد د دې عمل نه زه خلاص شم کنه وای ټول عمر به تاته دعاګانې کوم. یقینا درته ما چې چاته ورکړی دی هغه ماته تر نن تاریخه پورې دعا کوي. نو څوک هم چې زما د خبرې زما د وینا دا اوري د هغې خدمت کې عرض دی چې مونږ ته صرف خصوصي دعاګانې کوئ چې مونږ ستاسو دپاره روغ یو، مونږ د نیکو اعمالو دپاره روغ یو چې مونږ خپله باندې نیک اعمال هم کوو، تاسو دپاره نوې نوې وظیفې نوې نوې بیانات هغه مونږ ستاسو مخې ته پیش کوو. نو ډیره مزه ډیر خوند به کوي. الله جل شانه نه تاسو زموږ دپاره دعاګانې غواړئ چې مونږ ته الله جل شانه صحت را نصیب کړي. انشاءالله بعد کې به نورې خبرې در سره کول غواړم. که د چا هر قسم تکلیف وي مشکلات وي او داسې پکې مبتلا وي په تکلیفونو په ټینشنونو او په مشکلاتو کې چې حل کېدو څه چانس پکې نه وي، بیګا ماته یو کس کال وکړو د سوات نه و یاره قاري صاحبو داسې ناممکن کار وکنه چې د سره کېدو نه غون خلک حیران شو چې ستا وظیفه مې وکړله لا پوره شوې نه وه چې الله جل شانه زما هغه ناممکن کار چې کوم دی هغه الله مکمل کړ. ډېر زیات خوشحاله شوم. ما ته وی قاري صاحب څه به ستا په زړه ارمان چې زه تا ته درکړم. ما ورته وی ماته صرف ستا دعا ارمان دی چې ته ماته د زړه د اخلاص دعا وکړي چې الله ماله کامیابي راکړي. بس زما دپاره به دعا سي چې الله کامیابي ورکړي، الله د عزت خیال وساتي. دا به زما دپاره دعا وي. نو ټولو ملګرو خدمت کې عرض دی چې زموږ دپاره صرف دغه دعا یا الله پاک کامیابی ورکړي. بس دا زما دپاره ډېره ښه خبره ده. په دنیا او په آخرت کې کامیابي الله راکړي. نو انشاءالله موږ ټول به کامیابي. نو موږ به هم درته دعاګانې کوو، تاسو موږ ته کوئ. نو اوس راځم خپلې خبرې ته. که څوک وایي چې زما مشکلات دي تکالیفو کې ګیرې ما څه عمل راته وښایه نو ډېر بهترین عمل دی. خو د هغې نه مخکې صرف یو خبره کول غواړم چې د خپلو منځونو پابندي کوئ. 5 وخته الله ته سجده لګوه. دا ستا دپاره لوی غر دی او لوی خیر دی ستا دپاره. نو چېرته مونځ مه قضا کوه، مونځ په پابندۍ سره کوه چې کله اذان کیږي زنانه د کور کې فورا مونځ کوي. مونځ لیټ کو نخه، مونځ فورا کول او سړی دی فورا جماعت ته ځي. انشاءالله دا یو څو ورځې دا عمل کوه. آسان عمل دی. هغه څه دی؟ هغه ډېر آسان دی. سوره یاسین دا به د ماسخوتن د مونځ نه بعد کې سورت یاسین یو پیره ویل دی، صرف یو پیره. خو چې کله اورسي پکې کم ځي ته سوره یاسین کې چې کله اورسي هغه اخرنی آیات ته کله وي د هغې نه بعد به بیا چې کله اخرنی آیات ته مکمل کو او دی ویله څه اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون چې دغه ځای ته ورسېدي د هغې نه بعد به بیا یا الله یا غنی یا مغنی یا فتاح دا به ووې او بیا به ځان دپاره دعا وکړي او هغه کم تکلیف چې دی کم مشکلات دي کم ټینشنونه دي که قرضې دي که هره مسله ده که جنگ جګړې دي هر مشکل دی الله ته پیش کا وی یا رب کریمه زما دغه تکلیف ته زما نه لرې کړي، زما بله اسره نشته یا رب کریمه، زما دغه مشکل دی ختم کړي. انشاءالله په ګارنټۍ سره درته وایم 7 ورځې دا عمل وکړه 7 ورځې الله جل شانه به تا د هر قسم تکلیف د هر قسم پریشانۍ نه محفوظ کی. الله به ستا مشکلات ستا تکالیف اب مکمل ختم کی. اوس یو خبره کول غواړم. زما د ویډیوګانې ډېر خلک ګوري خو سبسکرایب پکې نه وخي، بیا زما ویډیوګانو پسې سرچ ته ځي هلته سرچ کوي او راړئ. نو برای مهرباني تاسو زموږ د یوټیوب د چینل دا سبسکرایب کړئ ځان ته. انشاءالله نوي ویډیوګانې به تاسو ته هره ورځ په سکرین باندې شو کیږي، بیا به تاسو په اسانتیا سره ګورئ. والسلام. ډېره مهرباني. الله مراته خوشحاله ساتي.